أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. سورة النمل 60 نمبر آیات اور شرم سپاری اولنے سر دے. پدې آیاتونو کې عقلی دلیلونه ذکر کیږي د هغه چا د پاره شي. عقلی دلیلونه ذکر کیږي د الله تعالی په وحدانیت او د الله تعالی په وجود باندې، او د شرک باطل والے ذکر کیږي. مخکې دې سبقونه لږ وړاندې الله تعالی ذکر کړی و چې الله خیر اما یشرکون. د الله تعالی تمره لوی قدرتونه تاسو ولید آیات د الله غوړه دی کنه هغه شیزونه چې تاسو د الله تعالی سره شریکان کوي هغه غوړه دي. په دغه آیات کې د مشرکانو په جهالت او بیوقوفتیا باندې زبردست خبرداري ورکول. اوس دغه مضمون چې کوم دی نه په دې سبقونو کې مزید په وضاحت سره ذکر کیږي چې د مشرکانو جهالت او بیوقوفتیا تاسو د دین اندازه ولګوي چې الله تعالی دومره واضح علامات، واضح قدرتونه، صفاتونه چې هیڅ سره به شریک نه دی، او سره دغه لوی ذات بریدي او مخلوق پسې کېږي چې هغه هیڅ قابل هم نه دي. دا ډېره زیاته بیوقوفتیا علامه ده. نو الله تعالی امن خلق السماوات والارض، ایا هغه څوک چې پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکه، وانزل لكم نازلای ساسو د پاره من السماء الاسمان طرفنا ما انبو فانبتنا الله یمغ نزرغونه به باغی من حدائق باغونه ذات بهجه چې خاون تازهګي تر تازه باغونه به دغه سره رازرغون شي. ما کان لکم نشتره واستازو انتم بیتو شجره حاج تازه رازرغون کې ردی ونی استاس خپل اس وخت نه رسیږي چې بزمای کې ونه رازرغون کې دا ونی بوټي الله تعالی رازرغون ای تاسو نشي. اله مع الله، آیا اشتری خدای د الله تعالی سره بل الله سره بل خدای شته شریک دا کارونه وکي نشته. تاسو دغه مخکینی صفاتونو کې ولیدل چې باران صرف الله ورای، بوټي به صرف الله تعالی یوازې را زرغونای، زمکه او اسمانونو خالق صرف الله تعالی یوازې دی. نو بیا تاسو څه فکر کوئ چې الله تعالی سره به شریک بل څوک هم شي؟ تاسو خو ورته چې شریک وسره نشته، بیا څوک شي؟ بل هم قوم يعدلون، بلکې دا مشرکان د قوم د يعدلون چې د حد نه زیاتې کوي. يعدلون کو د عدول نه واخسته شي، نو معنی د حد نه زیاتې وتل، حد نه زیاتې کول دومره زیاتې چې د الله تعالی سره وتلو کې دوی شک دی او نور مخلوق سره شریک کوي، ډېر زیاتې کوي. او يعدلون کو د عدل نه واخسته شي، مصدر د عدل نه واخسته شي. بیا به معنی دا شي بلکې دا مشرکان د قوم دی يعدلون چې د الله تعالی سره نور شینم برابرۍ مساوي وسره ګرځي. او دا دوه خبري د شرک او د ظلم علامات شو. د حد نه وتل شرک شو، کفر شو، دا جرم دی. الله تعالی سره مخلوق برابر اول دا هم شرک دی او جرم دی. نو بدوانو صورتونو کې د دې په جرم باندې خبرداري کول شو. امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انهارا، آیا هغه سوچ پیدا کړی د ځمکه قرارا خاموش پسې باندې ولاړ، قرارا چې حرکت نه کوي، ساکت، وجعل خلالها او ګرځولې د مېند د دې ځمکه کې انهارا نهرونه، ځمکه مېز کې نهرونه هم بهيږي. وجعل لها ګرځولې د ځمکې د پاره رواسي غرونه، وجعل بين البحرين حاجزا او ګرځولې د مېند دوه دریابونو کې حاجزا یو پرده. اله مع الله، اشتري د الله تعالی سره نور خدایان، اله اشتري خدایان مع الله د الله تعالی سره شریک چې هغه دا کارونه وکړي. نو تاسو خپل پوهیږئ چې نشته نو بیا تاسو کوم ځای کې شرک کوئ. بل اکثرهم لا يعلمون، بلکې اکثر د مشرکانو نه پوهیږي هم نه خبره باندې نه پوهیږي، بس اورېدلې خبرې نقل کوي، په خبره باندې عقل کار نه کوي، آسماني کتابونو سره هیڅ مناسبت نشته. اما يجيب المضطر، هغه سوچ قبلي سوال له یو حاجتمن سړي، اذا دعوه هر کله چې دعا ته وغواړي، ويكشف السوء او لري تکلیف، ويجعلكم اغرزي تاسو خلفاء الارض د یو بل جانشین،
اله مع الله اشتري خدایان د الله تعالی سره نور قليلا ما تذكرون در کما بتاستو کې نصيحت قبول کی د ځګن کې مستر په سره راغی چې هغه سوچ د الله تعالی صفاتونه ذکر کیږي آیا هغه سوچ چې قبلې دعاګانې د یو حاجتمن سره مستر څه ته ویل کیږي مستر هغه سره ته ویل کیږي چې ډېر حاجت او ضرورت توجه هغه بیخي بیقرار او دا په داسې حال کې د ضرورتمند او حاجتمند دی چې د هیڅ اثر په دنیا کې شته نه هیڅ څوک داسې اثر پاتې نه د ضرورت پوره کړي بغیر د الله تعالی لکه سړی په داسې بیماری باندې اخته شي ټول ډاکټرانو ورته ویل چې ستاسو علاج نه کیږي دا بس مستر دی ټول وسایل نه دی مایوس شوی دی ټول وسایل نه دی محروم شوی دی نشي استعمالولی یا سړی چې مسافرای ته ووت د ډېر ضرورتونو حاجتونه دي لیکن هغه خلک خپلوان نشته چې د ضرورتونو پوره کړي دا مستر دی هغه سړی چې ظالمانو په پنجه کې راغی قبضه کې راغی جیل ته وغورځاو او ظلمونه زیاتې وسره کوي دا سړی مستر دی سګړور سره به ضرورت ډېر حاجتونه نشته دي لیکن اثر یې نشته چې څوک ول حاجتونه پوره کړي بغیر د الله تعالی نه نو چې کله سړی حالات استراري ته وګرځي د سي بي اثري ضرورتمند جوړ شو نو بده ټیم کې د نظر ډایرکټ په الله تعالی باندې شي او چې کله په نظر په الله تعالی باندې شي خالص توسایل نه نظر خاطر شي نو دا د اخلاص او الله تعالی باندې د پوره توکل یو نمونه وګرځي د ټیم په دې حال کې د دې مستر دعاګانې الله تعالی خامخا قبلوي او دا هم یاد لرئ چې دا مستر به کله خو مؤمن مې چې سره مسلمان مې ضرورتمن مې او ټول نظر په الله تعالی باندې به د وسایل نه ممایز لیکن کله دا مستر کافر به همي چې نظر په الله تعالی باندې د وسایل نه ممایز شوی او د ضرورت لري لکه دا مضمون زې په زې باندې تر شوی د چې کله مشرکان په کشتۍ کې کینی په دې باندې تیز هوا راشي نو دی مایوس شي او دا ټیم کې صرف الله تعالی را باندې مخلصین له الدين خالص الله تعالی نه سوال نه کې بل چانه نه او چې کله وځي د لاړ شي نو بیا شرک او دا ځکه چې د دې حالت استراري نقل شوی او په حالات استراري کې د دعاګانو قبل د ذکر راغلي دي په پته لګي چې دا مستر چې کوم دي بیا سری ضرورتمن طب کله کافران همي کله مؤمنانی د کافرانو سوال هم قبليږي د مؤمنانو سوال هم قبليږي دغه مضمون د وضاحت لپاره تاسو دې ذکر کې تفسیر قرطبي کتل شي نبی عليه السلام یو حدیث مبارک هم تفسیر قرطبي ذکر کړل بر ذکر کې چې دعاګان د هر مستر قبليږي اگر کله کافر ولي نه یو حدیث مبارک کې د اتقوا دعوه المظلوم فإن ليس بينه وبين الله حجاب د مظلوم د خیرونو ځان ساتي کله مظلوم کافر دی که مسلمان کدا نیک سړی دی که د ګناګار سړی دی چې مظلوم د خیرونو ځان ساتي ځکه د الله تعالی په منځ کې د مظلوم منځ کې پرده بالکل یو بل حدیث مبارک کې د نبی عليه السلام فرمایي چې د حکمرانانو نه چې الله تعالی تاسو کې دا تاسو بدی کوي چې د ماده لپاره انتخاب کړي او ټاکلې وي د خلکو په سر باندې چې د دې خلکو مظلومان او غریبانو आवाज ما ته راونه رسیږي تیالته کې ضرورت پوره کې ما ته आवाज راونه رسیږي آیا تاسو حکومت او نظام چلولې او د مظلوم आवाज ما ته راونه رسید دا دومره درون سوال له دومره خطرناک سوال له چې د دې سوال د وجه نه عمر فاروق رضی الله عنه په خوب نه ورته د شپې په بهر ګرځیدو او هغه خلکو حالات یې معلومول چې څه پیدا نشي چې پریاد الله ته ورسیږي او ما مخکې نه پریاد اوریدل نه یو پریاد الله ته ورسیږي سبا الله تاسو جواب نو دا کم حکومتونه چې خسته حکومتونه در شوی دي خلکو پکې د آرام او د راحت په ورځ طریقې کړې دي ته هغه خلک چې دا سبقونه ویلي وزده کړي او اوس مسلمانان او انسانان تقریبونه کې ذکر دي چې هغه خلک به سر باندې حکمرانان چې د شراب او د نشو او د تماشو نه بغیر یو وخت نه تیری او بدغه حالات کې بدغه سوکي هغه ته خلکو ثبت لګي الله د احکام او ثبت لګي نو بده وجه قصه بيخي بدل شول د دې حکمرانانو د تفصيلات تاسو کنه مطالعه کوي نو بازاري حسن سے پارلیمنت تک هغه کې د دې خلکو احوال به تاسو وینئ چې د خلک زموږ نه خبرې زموږ پریات کله اوریدل شي هغه کې به تاسو د خلک هم وینئ چې څوک د قوم او د وطن او د اسلام خیر خوا دي څوک او هغه خلک به تاسو خپل سترګې په تاریخ کې وینئ چې کوم خلک په دې بل لار باندې روان او د ملتونو د عروج او د زوال عوامل تاریخ نه معلومیږي د تاریخ د مطالعه کوي نو بستر کې هم کولاو شي ډېر څه باندې خبر شي پاتې شو مداریانو د چالاک خلکو مداري ته هغه ځان شي د مستقل روانه د بکیږي خیر دی نو بده ځکه کې خبره ده په دې باندې واچي مستر سوال قبلي کدا کافر ولی نه کدا
فاسق فاجر ګناګار سړی وري نه خو مستر دی حاجتمند دی او د مخلوق نه اثر ختم شوی دا اوس سوال او نظر په الله تعالی باندې الله تعالی ډایرکټ سوال قبل تفسیر قرطبی دا ذکر کړی دی چې درې کسان د سید سوال بالکل نه مسترد کیږي خامخا قبلي یو چې مسافر سړی په مسافرۍ کې سفر کوي او د چا د پاره دعاګانې غواړي الله یې قبلې امام قرطبی رحمه الله وایي دا مسافر هم د مستر یو قسم دی چې مسافر ته ډېر ضرورتونه یې لیکن دی وسته کور د خپلوانو نه لري دی هغه سری نشته دی نو نظر په الله تعالی باندې د نظر نه شوی دی خو یاد لري مسافرو کې مسقسمونه دي مسافر هم هغه امتحانونو سره مخامخ دي چې مخکې د امتحانونو پینو مسافر چې د کور نه لاړ چې ټول خود سره نه دي خو اکثري چې کم مونږ لیدلې دي د ټي وي نو د ډرامو نو د عیاشو په حاشونه بغیر وخت نه تیری او ګټه د پوسټو کې ته خو مسلمان دی ګندګي خواته د ګوري سره تا ته به وای دا پردیسی ده نو پردیسی خو دې ته نه وای چې د دین نه باغش په ګناونو کې ورډوب شه او سجدې په لړړه ولاړږي کبه پردیسی ده نو بیا چې کله مسافر هم دې حالت ته ورسیږي نو مشکل ده که سوال قبول شي الله مهرباني ځان لشي ده خو بیا مشکل ده که سوال قبول شي او چې کله دې بے شرمۍ کې نه یختانو مسافر مستر ده سوال قبلي دویم نمبر چې کوم ده هغه پلار چې بچو ته خیری وکي آزار وته وکي او په دې صورت کې وکي چې دا واقع د پلار چې کم دی نو د بچو سره مینه لري خیری آزار د عادت نه دی بد اخلاقی عادت نه دی لیکن دومره تنگ شو د بچو نه اخري آزار وکړو نو امام قرطبی نقل کړی دی چې دا سوال قبليږي او وی وجه دار چې پلار چې د پلار کړه د بچو سره د مخ کې نه مینه روانه ده محبت جاری دی ته د ځله خو نه غواړي چې خیری وکي خیری کوي عادت د مخ کې نه دی خیری نه کوي خو دې پیری له وګړلې معلومی کې دا چې بچو دومره تنگ کړي دی چې حالات استراری ته رسولې نو سوال قبليږي البته چې بار غړي وړي و یو ګیلی او شکوي او واسي پزول لګي نو هغه خو عادت ته خو خبره نه ده هغه استراری حالت نه جوړيږي دا هغه صورت د نیک سړی دی د بچو سره خیر خوا دي ګړي وړي نه وي خو پیری دی حد چا ورسو نو بیا هغه ټیم کې د استراری صورت او چې دا ولنه حالت چې مخه کنځري مخه ګړي وړي مخ خیری دا بد اخلاقی پہچان دی دا استراری حالت نشي جوړېدل نبی علیہ السلام د مسترینو د پاره دعا ذکر کړی د مستر بدا سره د دعا غواړي چې اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفه عين لا اله الا انت ودا دعا چې کړی دی غواړي دا بل لازم قبلي خامخا قبلي کې چرته به هم نه پاتې کیږي په دې ځکه کې تفسیر باندې قرآن د تحقیق هم ذکر کړی دی چې کله سړی په حالات استراری کې دی سوال یو کو سوال فوري اثار اختیار نه قبول له قبول نو بده کې به مایسکیږي نو مایسکیږي به ځکه نه چې ممکن د سوال قبول شوی دی لیکن الله تعالی د یو حکمت په بنیاد باندې هغه اثار په حال پټ ساتل دي او دوی مدادا کدا سوال قبول هم نشي نو بیا خپل حرکتونو باندې نظر وساته خپل اخلاص خپل ایمان باندې نظر وکړه چې زما دعا په هغه اندازه باندې په هغه معیار برابر تو ګره چې کوم مسترینو دعاګانی سره عیاشی په حاشین توبه نه وباس د ګناونو نه توبه نه وباس د حرامو نه توبه نه وباس چرته کې پسته پوجور دی پکې اخته تاسو سعودي عرب د مسافرونو نه خبر شولې چې بکریټونو کارټانونو کې پیسې اچولې وي ډمانو په سرونو باندې اړولې او ځان خودو نو دا بغاوت اخیرنه حد دی دا سړی به معجزه مسافر یا مستر یا زما سوال قبول نشي په سعودي عرب په پاکه خاور باندې خلک زی دومره سریعام بغاوت او په حاشیه د لاس اچي او دی ول په سر باندې پیسې اړي نو دا بیا دا کسان خپل عمل باندې نظر وساتي زما صورت حال لغې نه بعد بیا ګیرې شي برسته کیږي نو خدای صفاتونو کې ولوي صفات دا د حاجتمند سره سوال قبلې او د الله تعالی نه بغیر اس د حاجتمند دعا قبل ولې نشي لا سي نه رسېږي نو الله تعالی وایي اما يجيب المضطر هغه سوچ دعاګانې قبل د یو حاجتمند بي اثر سړي چې هم حاجتمند دي ام بي اثر دي اثر نشته اذا دعوه هکذا دعا غواړي ويكشف السوء او لریکای تکلیف ويجعلكم غرزي تاسو خلفاء الارض جانشین د یو بل د زمکی خلیفہ د بل په ځای باندې راتلل او کېناستل او ذمہواری سمبالول ته خلیفہ ویل کېږي نو کپلار چې کله وفات شي دغه په ځای باندې زوی راشي هغه جانشین شي زمکی د کور اختیارات هغه سمبال کی هغه بیا وفات شي دغه په ځای باندې دغه قسم نستیر شي به کډ وسیر شي او د آدم علیه السلام نه راواله زمونږ د پیړۍ پورې زمونږ د پیړۍ نواله د قیامت پورې انسانان د یو بل جنشین دغه ته خلفا ویل کېږي اگر چې د خلفا نوري معنی هم شته لیکن دې ذکر کې دغه معنی مراد ده
الہ مع الله ایشتری خدایان د الله تعالی سره نور نو نشته دی. قلیلا ما تذکرون، در کم به تاسو کې نصیحت قبول.